په ټوله نړۍ کې د نومبر میاشتې شلمه نیټه د ماشومانو حقونو لپاره ورځ مانځل کیږي. د ورځې مانځلو مقصد د ماشومانو حقونو لپاره خلکو کې آگاهي او د دې تحفظ کول دي. همدغه ورځې په مناسبت د ضلع چرسدې په یو سرکاري سکول کې د پولیسو ساسکو په اړه آگاهي ورکوونکې ادارې کامنیټ لخوا یو دستوره تابعه شوه. دغه دستوره کې د پولیسو د مخنیوي ادارې چارواکو ماشومانو ته د هغوی ښه صحت په اړه معلومات شریک کړل. کیله ګولې او کنا کچری بازو کا دیو ټیکر دو ټیکیله دې دې نورې پریخې نو بیا هم تاسو خپل مونټالې کني دې اسپاټال ته ما خپل ماشومان واستوي. د ورځې په مناسبت سره د سکول یو استاد صابر جان وای د ماشومانو روغ صحت د یوې بهترې معاشرې جوړولو ضمانت دی. وای زیاتره خلک ماشومانو ته بنیادي ټیکې نه لګوي کوم چې راتلونکي کې یو شمېر ناروغو سره مخ کیږي. نن دغه غونډه کې ماشومان د ضروري ټیکو اهمیت څخه خبر شو کوم چې دغه پیغام نورو خلکو ته مخ په وړاندې بوزي. زه خپل لکه خپل ځاني زه چې کوم دې سکول ته کمیونټي هب ویم ځکه چې مانګلا سکول ته چې کوم دې د کمیونټي د مختلف طبقونو د مختلف علاقو نه چې کوم دې خلک راځي او دلته کې وایي چې یو پیغام یو خبره وشي موږ سره 700 تعداد دینه د دې مطلب دا چې یو خبره 700 فیملیز ته ورسېدا او 700 فیملیز ته ورسېدا د دې مطلب 700 لوکلټیز ته ورسېدا 700 لوکلټیز ته ورسېدا مطلب دا چې ډیر علاقې کا ورکړه. کال 1945 سمراسي ملګری ملتونه د ماشومانو حقونو په ډاګه کولو لپاره د ماشومانو نړیواله ورځ مانځي. د ترکۍ په لور روان هیوادونه په خصوصي توګه پاکستان کې زیاتره ماشومان د سناسو وجوهاتو لکبله د تعلیم او صحت بنیادي اسانتیاونه محرومه پاتې دي. د چارسدې ضلع ډیپټي کمشنر عادل شاوای د 1300 کمپینونو پس هدفي ماشومانو ته په ټیکو او پولیو ضد ساسکو ورکولو کې بهتري راغلې ده. کوریج روان دی اوورال پولیو نه علاوه ته نور چې کوم بیماری دی نور چې کوم دغه ډیزیزز دی دغه د پاره ویکسینیشن نو یو اوورال یو بهتري طرف ته کې سره روانه ده. د کال 2013 اتلسم سروي رپورت مطابق صوبا کې 50% ماشومان ته بنیادی ضروری ټیکې نه لګي کوم چې د یو شمیر بیماری ښکار کیږي یا مري. په داسې حال صحت محکمه په خلکو کې د روغ صحت په اړه آگاهي خورولو لپاره بیلابیل ځایونو کې دستوري تابع کوي چې ماشومان د پولیو او نورو ناروغو څخه وژغوروي. شاهین افریدی، وایس اف امریکا، ډیبا، ضلع چارسده.